السلام عليكم ډيري کولډي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې تاسو لپاره ریکارډینګ وو د خیر سره باز روان دي خیر سره خلیل پټی ته او په خلیل پټی کې کاری پزل الله د لود د حقيقي پروګرام نه د خیر سره د محمد یاسین د منسه صلی الله علیه و تعالی کمال دی پر ستره کې تاسو د دې د شی محمد خلیل پټه په یوه کې د کورونا چې کوم دی ابودی په کې شوی ده د دې نه تاسو د سین چې کوم د تاسو په نظر راسي پستا راي چې کوم ده د پښه د کوستاره او بعدم د کوم سره نور به یو لور د دې کې سیل وړي بس وید مراد به ډېر ډېر مېرمنی چې مو وید مراد سی براون یو ایل تای موجه تربوري لور حقیقت او موجه ته اوسه زره تر وون یو بس وید ته مې لږ بده کې د سندره او تشو کړه خوستا سندری ده نن موسم لږ ده سده چې رڼا د نورز د سی لړې لړې دوندونو ولږ رڼا ده بس وای دا تا چوک بس موږ په ګراون یو اوس په غاپ لګو په لیر باندې او حقیقت دا یی وړي الله دې خیر په خیرات سو کی والا دې په نیکمال سره سره کی او بس دا ویډیو چې مې پمړ ولا سو ګوري هغه دې پر ډېر ډېر دی یو ځلې به دې وتا ډېر ډېر مبارک شي او موږ دې مبارک شي او نه کا اوس تا چوک کوم مطلب کې رنګم رولو زړه زړه یې موده ها بس دا چې کله ریکارډینګ ولا کی به دا رنګونه لري شي ها نوینه بازای جنتی داره چی کنم در غیر در کور چی در نشوات کرده بازای جنتی داره کور لگه ده آه بس سهی در سهار در پر خوار ده خوزا خیم چی کنی نقصانی بوی یرا نقصان خوزا که که چی منس خوار ده گنا آها و سالا ده بکه خیر با چی سکت جا جی و از پول ترال چراییم ده مخی پلا بر روان ده چوز دکه که رول بود گلونه خوستم دی برو چوز دکی را کوزه که مزدوره تشه جان دی خاتم و آغام و بس او کنو و سپور غطا وز دکان کنو بیلار پلازام کنو زه سعیده زه دغه شوي دي وچې شوي دي یعنی خزان دی بیا پسې بهار رسېدي خیر سره اوس چې کوم دي بس یخني دمره نشته دی هسې باران څاڅکه نه انکې شوی اوسه بیا درې سیزونه نه ډېر تنګېږي خو بس څه وکړو داسې ورته پریشار شو ما نه لاوي مدي خیر دي خیر دي دغې سیزونه نه خو زه په کلي کې تنګ یم دلته پسې راولو غره بره السلام علیکم ډیلی کوټی کلان ډېر مننه تو پېچ چې څوک هم ګوره نو مهرباني وکړئ لږې مخکې فارورډ کې بالکل او زموږ طرف نه ټولو مسافرو ته دعا سلام او چې څوک هم ګوري که خپل دی که پرده دی زموږ طرفه ټولو ته دعا سلام او مهرباني وکړئ نو چینل له ولونګي فارورډ کې چې کمیابه کې دا کمیابه دي تاسو په لاس کې دا چې فارورډ کې صحیح صحیح او بدای نه موږ ببري دی هغه د کیکاله بس هغه ته ورو سو غوال مې اول چې کور مور نه ارزه به مور بالکل دا خبره صحیح ده بلر کې نو څه کوو سلامونه قبول کې ډېر مننه بس دا یو ساعت پینسون یو دا یو یادګار دی چې تاسو مې ریکارډ کو په دې کې چې ژوند بي سمره ټیم پرې لاس کولا شل کولا پیستا دا گوری نو یو یاد گار ده نو دیر شل دا گیپین سان بس خوشحال آباد است علیکم سلام یکا یا به موجه پا دیده که گندونه رو قولو یکا رو قولو دو اوس خبره ختم شو اوس خبره ختم شو هغه شما شتانه کوم چې لیبی بی کوي هغه نه نه اصل کې هغه کام شو آبادی کام شو لمر آبادی نشته ده او بس دا چې کوم دی ا بو اول کې کټونه بو دا از ګوري بو او پټو ګره موډیرې به نه به بو خو بس ټیم چې څومره تیریږي نو هغه به خوندې راسي لکه هيا سينا يو رانګ يو خوان اته نه ویچت شولو او بس هر انسان نه زم چې کني ا زړه مینا وته دي دا سوک دمره دو پول دا پول له دو بلې چې موټ کړو نو دوی موټونی شیخو نه دی نه نه موټونی په وړاندې دا خو تاسو سہولت ته پوره دی چې موټ کړو نو مېربونی وکړي دی شیل شخل وسو ته
نو به منون مالا دې وسو کی منون مرول وغه به پکې هغه کور وکړ کور به کیو خو نو چاو ته زما ویر کړي با الله دې هغه صاحب قبول منځ امين امين نو نه که پتاګه پکې چاو کا دې ویني اوس پکې ران کور شاده ها زه خبر رنگ ضروری نه خو چې دا جوړ وی کنه مو ته کنه نو به چې زنګ شي بیغه شي به نه که بیغه نه کیږي صحیح خبر بس دا چې کوم د دالان دی پول دی چې چنينه چې په مخ کې پلاروشي دې سره د ویلې اړي جوین کیږي و دا مخامخ لري تاسو لیدل شي دا هم د دې سره لکه مخ کې مو چې غاب وو لکه خوار برول تاسو به دې نه خپل وشتل نه شولې خلیل پټی ته دا ستلل بنه شوی چې څوک دیغه اوسیدونکو او اوس چې کوم تاسو ته سہولات چې هر چا کړی دی الله تعالی دې هغه ته دې اجر ثواب ورکړي او بس دا یې لګای وو تاسو لپاره ویډیو مخ کې کوه ته کوته دې ته تاسو چې ته دا مو دې مخ ته راشي راشه و سو څنګه دې کایلې منډه یو ولا پوښتې دا غو بس څنګه خو ستا سفر او دې کی تک سپیډ وګورې بس دې پلان روان شو دې خیر شته دا چې کوم دې حاجی خان محمد اند سنز محله نه مو خیل کوټ دې ګلان او دا کور دې ما دا چې نن دا انټرټینمنټ ویډیو خو ستاونه کوي چې لکه تاسو ټیم ته تیر شي دا سې ډیر به مورانی چې کټونه کې پروت وي هغه غری مالون چې کوم دې در تکلیف به محسوس کی نو چې دې خبره ته لژن کې خیال شي د لارې کوسي دا ویډیوګان ګوري نو پاره باندې باندې لژن کې دا خیال به چینج وي الله دې ته روح سي کنه ویت مؤمن مسلم امين ماما غي مخته روان ده خپه سو باندې ابو سکلی ته سي او دا غلی چې دا یې هغه چړې ده خلیل پټي ها ها موټر سایکل دې نه کلی کې نه یو خلاص دلته په سیرول کو دا الله دې رحم وکي سنگ ما رو دی شیخ هده دا کی کی دا سو خیر رساله چوری دې ډېر سخت ده سخت ده یسو مخیجه ها دې کورونو خالګو دا ګټه لري کده زه او خو ستا سیفټی والی ول شو دې ځه نه ها ها دې باندې ډېر کور وو شو غو شو ما زوښ دې شو جان دې کور زه ته ورسې دو او سایه مو زکه خراب ده چړې دې سخته چړې ده سخته چړې ده دې ته ګوډې نه ټینګ کیږي دا مقبره ده ته خلیل پټی او دې پلا نګه دا پټی و یا دا ګیر یا ګیر شو نو یا کرکټ یو په باندې کیدل هغه ببری او بکور دې نو ول روان دی یا جنډا په پروفیسور په لګو دي ها ها خراب کی غالو نو نو په حال کې په حال غوښه لګي نو خراب کی ویني چې کله کې خراب اخ کا شونته مشته بالکل هلاکا بالکل کله ګره دی ګوډو ګره ټول دو خرم را ختم کړیو نه نو دو به مې یکا دوکا دي نه نو هوا جدا ده چې ډیر وی چته خو دا سودا خو ګوډی نه شي خيږي بالکل بالکل دا خراب په ذریعہ باندې خيږي بالکل نه کا دا ببرو باندې ګوډه ها هدای ببری کور ده بغای ببرو ببری کور محمد خان جنیجو واسی آیا دوی گلی ما دی کور ده او گلی با دقا دی نوس ده دوی بابو با دی کور ده ها دقا والا دقا والا دوی بابو با دی دوی گلی اجی سر ده او دا یو غلې د کور نه بیرته دا بل دینه مخ کیچو دا دی نو مخه محمد خان دی دا غده مازه دا ټول مشترکه چی شي ګدا روډو ته شخو استاونې جوړ کی نه به وشوي ای ګولی اسانتیاو زکه چې دا اوس کاچا ده
بیا په دې کې چې اوبه باران هغه وشي نو بیا به کې دا خو به کېږي دا غسل په خو خو دا کورونه په کې وشي نو دا ځکه هغه شو کنه دا خو ستا نه راوي حاجي صاحب ته په کې څه ویا نه زه خو هېڅ نه شم ویلی دا تاسو کورونه دي تاسو په کې یاي ما حاجي صاحب یاي بو ما فریز دي دا فریز دي کوری صاحب ته ویاسه په کې ویل هغه ما ها دا یو بو کو ده دا یو بو کو ده دا تا وشه ډیزل او تا وشه هغه دا په دې باندې موږ خون ویلور نه مون خون ها هم مون ان کوم کې مون ها هي زه دې سجود دی کوم دا سجود دی نس بینګول دی ها صحیح ده دا وینې کې دوشه په کور مینه کا ها ها صاف دی په لو کنه جوړې دا وینې او وبم کې خمشي وی ها او دا روزنه چې چا دوشه په کور مینه دوشه شي دا کې یو بچ هر ځای کې وی نو صحیح وی او دې هر کور نه چې خپل بمبیر وتلې دي کې ګره ملنګ هغه کوي شي غریبي چې شي ملدورې چې شي موشومې چې شي صحیح نو موږ دوشه میسج یې کوټ کې نه دوشه دې زه وی دي او بوزر راز یوت دی مزه په کور یلا دې دایته سو بیر کی بالکل او بس سوق دا سی سوچ لري دا غته دې الله تعالی سو بیر کی مزه دې بابري دې کور دل تر ور رسید دې خیر سه بالکل هر دنچ وی دا شولا بکه دا چې نو څه کور بیا وکي پوت دې نه کاغر نيزو کا بکی ها آغا سړے ها لغې بنر دې خاتمو دې وړو کې دې شجال ها بیا شو دا سي ايرنير وي لوش وي ها بي مندره سو بي مني بك نه کو دي جي هم يم لو وار نو دي صفا کور وي ها ها بس مو مخان دي کور کي لگا دي او او ببري تم چې ګور په دالک خاص خیال ساته ګور نظر پاچ او دای چې ډيري مندره م پوش وي ها بس نو رسي ها بنه رسي ها دا نو خاطر دای چا کور دوچ کوم دی دوه یې کله یې مخه غوډه نار به ولا ها نار به ولا ها مزه به ته روخه ته دوی خیر سره نګه خالی پټی ته اینګ شوې خالی پټی ته حال ته انټرویو وکړه او دا دغه ده محمد خان جنید جو ها ها هنه لون کور کړه لون دی ها زګ چې مخکې به دې کور کې کېږي دا دغه سندري وله دا به تل کور کې ځي جوړ ها دا ویني هغه رولو چا موټر دی دا په صدام لایو ها بس دې نه کله تاسو لیدل شي کوټ لیکلان اوسې په نظر باندې لیدل شي دې نه چې ها دا کورونه په دې کې ابود دي سابو دي چې لګاري اها دا را پکا دا ما شو خو استاس نه دی دی نه خل دی دی نه ما دا یا سین نه دی کور زه ته راو رسید دی خیر سره دا پوس دی او خاتم نون دی زکه دا غه دی غته ویسو ودرا وایدا ها او باد ها السلام علیکم وعلیکم السلام شاخ مستال وای رو ته بیدا سم سی رو ولجو تا ماشاءالله بالکل زبردست سلام قبول منظور کی امین ایوا باوری جو ده ایوا ګارانټي سره دا انور اورډر دا چې بګی دا نه کدلته روشه دغه ګرمه ده زګه چرګوالو ګو اوه ها ها دا بیا په نورو پخېږي ها مکه ګرمه ده سیږي مو مسله جوړه جوړه د پکې چوک دکبه سره ویچت کده سې نه خورنه ته ریډی ده نه هزو یاسین نه د کوټه راینه نه شو دي
لون دي پوزیشن خاتم لگان دے ہاں دا صحیح دا خاتم لگان دا پیستا خبر یو کہ ہے ہاں او بس سی پوری بند لگا دا نے کنا ہاں ہاں اوکے راو خلیل پټی دا دوی مجھے فضل اللہ بی بی ہوا نومی دے لوری دا یاگی حقیقہ دا بس ملگرہ میں پکی رولو ملگرہ تب کسی ہے اس پہ گیا ہے بس مجھے رکھلی بس انور تخبار کڑا ہوں مجھے شکر شکر بیلکو شکر بیلکو خاتم لگے رہے بس انشاء اللہ بیلکو ہاں بس ڈیرہ ڈیرہ میربونی بس یہ زلی بیچ دو مجھے ٹول مسافر تا دعو سلام مجھے طرف ٹول سے سلام وعلیکم السلام بس نور پہ گینے کا سوی یو دا گلے راور رسی دو سالے دوان پہ پر رسائی کرے دوان پہ رسائی بھی لینا مجھے دو کو سپیشل کاسی موتے جی نا نا خصوصی کی میتے دو خصوصی موتے جی درست را ٹلی پون موتا را گئے صحیح صحیح نو سپیشل ہی کنا نو آسی خصوص چاہتا کو نکی گنا نا سوما کو سنگا تو نصر شاہی نا صحیح خبر ہے کورو تو ریکا بے کو دی ما ازری ور گوا صحیح او کرا گل نو نو بے کو دکان کی ویڈیو کتا بے بے میں کتا صحیح خبر ہے او تو فریش کو ترول دا ہے سی برا سا کنا سی ما تے لگا سبق نہیں ہاں یہی بگی دیکھو تکڑا ہے بڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اے ڈیلی کوٹلی گلان چی سن لما ہم فالوور جی ٹولو تہیں مینی سلامونا او اللہ پاک مو خوشحال لرا اللہ پاک مو آباد لرا نن مجھے بے ملگری ٹول ماشاء اللہ خپل خپل وانا عزیز و رشتہ داران را غونڈ شوی دی محمد یاسین گرینڈ ڈاٹر دا او دی پزل کوری صاحب لور دا یغی حقیقی پا برا کی مجھے بے خلیل پٹی کوٹلی گلان کی رخون چی بیو نو بس کوریان سے برغلی دی یغی خپل خاتم کی بے چی خاتم نبا چی کما حسبی معمول کاروائی وی نو یغی نبا دا دعا مرغوم زی محمد وقاس جانی اورب گینگو اگر وستلی دی نو تو سو ٹولو تا دوات تی چی سکم دو اگا گورے نو روشے و پدی مجھے سر پدی خوشے کی شرکات ہوگے او مجھے پا دی مکا پوندی وید مراد ایڈمن ڈیلی کوٹلی کلان ہم شکریہ دو کہو چی اگر پا دمرا لانڈ تانگ وقت کی اخپل مصرفیات و نواق ہوئی استی و توسو تا آری و خوشولی و آری و اوکیشن کوریج دا کئی و مصابر تا نا انجوئی کئی نو بس توسو تا نا خوندون آولے و سٹی ٹیون ویدہ سا شیری کے شیری کے شیری کے وید مراد ایموی سرا گینگو وکاس جانی رول نو آپ در تا یو سوک اخپلی قیمتی خبری ہو کی تو سو بے کیمرے پستر کا بانی ہو رہے وکال جانی بسم اللہ الرحمن الرحیم مجھے نن حقیقہ دا ہے مجھے فضل چلائے ہے لور سے بھی با آئے بورا کے دیرو خال کو تا پاتا نو خوال تا چسنگ ابراہیم میں روڑو بس دغا سے آگا ہوا شو نو بس اللہ دے قبول و منظور کی و بس مخ کے اوی گرے لائے کے شہرے کے
اسد نہ بغیر شو کنا او اسپیشلی اسد تو برا کی حالا کا تربورا بیگا تا وی گور بس وید مراد صاحب ڈریڈر امیر بنی چ تو سو مش ہو لیر نہ لگے ہوئے انٹر بے بیر گو او تو ڈر زیم چ کنے نن در پر گرو مد یو خیرو تم یو ختمونو پاڑی جمعات کی او یی مجھے دی تربوری لور کی کام دا بی بی ہوا نو بس تو ڈر شارٹ ٹیم کے راسی ڈریڈر امیر بنی او تو یہ زل بے بد تم چ ڈریڈر امیر بنی والسلام السلام علیکم اوال ویدا اے تو شکریہ دو کو چرول خیر اسا نن پ خلیل پڑی گے دیسین دے پکور کے می دیسین منسے دی پزلے ولا لور شوی دا دغه پس سلسلہ کے ختم پر پروگرام دے دی حقیقی پروگرام دے مد رون دوستان رغلی دی اکلی جسوم را دی کدی پلے کوٹلے غا دی کدی کورو دی کہ کلی نو اٹول شکریہ دو کو او بس اگے پ دی دوا کے بزون شامل کی او بس دس خاص خبر نہ تے ولی تل تل خبری وی او بہرحال چدانو علی موسم ششو دے سورج ڈر خشکی وا سر سبئی لگو دے سو سوس کی وشو چڑکو او الانا بو دادا او کو اوچی اللہ دے خیر رحمت بارونو کی تکے جتا بھی زکمونا او بیماری ڈی رشوی دی او وچی سوڑا ڈر خروفی کنی بار پنیز بات کام دے خودل تساغای نشتا دے نو بازا بو دا ویم چی سمرا موسو پر دی موی طرفنا غوتا دیر دیر دو سلاما غیچی دو پروگرام گوری تو سی چینل نو بیا مو ته خلق هي چې را پټو یوټیوب میو کتی ته خبرې کړې وي نو چې کوم بنه دام خوشحالي چې دمې چې ډېر ډېر د وګونه او تو کو کسو بیماران وي هغه ته د الله رخصیات ویر کی او چا چې سمجبورې وي د الله په خپل هغه کې حل کی هغه ته د خیر په سلی او هغه کی او سو ډېر مو ته سي عمرې لی دي ټلیفونونه رولو می سي جون راته وشو چې کړي عمرې ته سو سي بار نه سي دنه هغه د الله په خیر سبوزي الله دې په خیر سره ولي او بس هغه د وګونی د الله خپل درګو کې قبول او منزوري کی او بس شتا دی نه او بس انجوي کوي موسمونه شدي هي رضا سوچ چې نيدي غري پاکستان ته راځي د دې کې شیبادو کې زونه زیر کې او بس امه طرف نامو والسلام په مخ هم شاء اللهم امين يا رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله الكريم محمد واله واصحابه اجمعين دو کې چې دو خاتم شو تلاوات او شو صدقات دو عقیقہ او شو الله خپل دربار کې منظور او مقبول کې دې خاتم په برکات سات تلاوات په برکات سات عقیقی په برکات سات دو کې د فضل الله کوم موشومه چې شوی دا حوا فضل الله نو مایدا الله تعالی چې کوم د نیک اعمال نیک صالح علی کی قران خونه دیندار الله تعالی لوی کی یا ارحم الراحمین هر قسم آفات بلیات نه محفوظ اوسته دې خاتم په برکات سات کی په برکات سات تلاوات په برکات سات له تو کلام په برکات سات هر قسم آفات بلیات نقصانات او بیماری نه محفوظه کی نیک اعمال نیک صالح ای والدینو دی پوره لوی کی والدینو دی پوره خاندان دی پوره بایس خوشاله سبب وګرځوي یا ارحم الراحمین غې د سترګو یخوالې وګرځي یا ارحم الراحمین تیر هر قسم بیماری او نه مصیبات او نه محفوظه کی حادثات تکلیفات او نه الله تعالی محفوظه کی یا الله قران خونه دیندار الله تعالی ورته لوی کی یا ارحم الراحمین نور سمرا مشومون دی یامین مشومون دی دغه رنگ نور دی کور اقربا رشتہ داران ټول سمرا مشومون دی الله ټول نه کمال نیک صالح هلوی کی قران خونه دیندار الله تعالی لوی کی یا ارحم الراحمین سمرا شاگردان مولور دی یغه سمرا اولاد دی الله ټول نه کمال نیک صالح هلوی کی یا ارحم الراحمین اولاد خوشاله او نصیب کی یا ارحم الراحمین اولاد غمونو نه محفوظه کی یا ارحم الراحمین مول رزق خیر او برکات رواله یا الله مش په دې خاتم په برکات سه مش په کورونو کې خیر او برکات رواله مشکلات مولا تعالی ټول حل فرمای بیماران سمرا دی مقیم دی مسافر دی اسپیټالونو کې دی کورونو کې دی د نیک اعمال پر ټول ته شفاء کامله اجلا مستمره او نصیبه کی خصوصا د یاسین ماده پر داو کې الله تعالی او تاروخ صحت ویر کی شفاء کامله اجلا مستمره او نصیبه کی سمرا مردگان او فشوی دی کور او رسادی خصوصا ایموزه دی مدرسې بانی اسرو با شو دغه رنگ یغه
سابقه اهلیه شولا او هغه ورولا بای جان سو نور خویندې شو سمره قربار رشتہ داران او دغه رنګ اوسې موجا چې د مدرسې مشيري او دغه موجا چې کوم د تعاون کوي او الله موږ خدمات کوي اسماعیل بای دغه ورور چوکمو وفات شوی د ابراهیم بای هغه مغفرات الله ټول مغفرات نصیب کی قبرونه منور معطر کی قبرونه جنات باغچونه باغچاو ګرځي ایمو سره مغفرات نصیب کی ایمو سره جنات الفردوس کی اعلی مقام اعلی مرتبه او نصیبه کی انسان ضعیفه ده که سک اسمه گناهونه فزیمی غیاف بخشش ور نصیب کی سک اسمه حقوق بی الله و کل عبادی فزیمی الله غیاف بخشش نصیب کی ارواح خوشحال ساتی برزخ زندگی شی کی قبر حشر پل سرات خراتول منزلون و تاسون کی یار حمر راحمین اموز طول پا حال بند رحمو کی اموز پا کنونو که خیر و برکات رو علی مشکلات مولا تعالی حلو فرمائی عالم اسلام کی مسلمانانو بند سمرا مشکلات رو غلی دی علی خاتم پا برکات سا مشکلات حلو فرمائی مجاہدین و حامیم و حافظ و ناصر شی سوما مدارس تی مساجد اجتماعات مراکز دل ما حق تی شیوخ تی ټول حمیم حافظ ناصر شی شرین و شن الله تعالی محفوظ او ساتي حسیدین و حسن الله تعالی محفوظ او ساتي مشتول الله تعالی په کورما جی په دې کې سوما احکامات په دې باندې صحیح عمل کول تو فکر نصیب کی موږ په قانونو کې الله دینداری رو والے به دینه سوما اسباب دی الله خپل غیبی تو خاص ختم کی الله موږ په دې ملک امن فضا قائمه کی خوشاله او ترقی الله تعالی رو والے دو شرور او فسادات ختم کی دو سوما مسئله مسائل دی خپل فضل و کرم سے خاتم کی یا رحم الرحمین نیک حکمرانان پر موج باندې مسلط کی یا رحم الرحمین ظالم حکمرانان موج محفوظه کی علماء حکمرانان یا الله موج باندې مسلط کی یا رحم الرحمین تی مشتول حمیم محافظ ناصر شی ای مشتول مددگار شی حاضر مجمع کې چازله کې سم مشکلات یې سمره د خلک روغلي دی الله ټول شریع حاجتونه پورا کې بیمارانو ته الله تعالی روغ صحتونه او نصیب کې بیا دا او کې چې الله تعالی د عقیقه او د صدقات او د خاتم نو تلاوات خپل دربار کې منظور او مقبول کې دې برکات او ثمرات مشتول تر نصیب کې د مشوم هوا فضل الله او د غرنګ دې نور سمره مشومون دی الله ټول نه کماله نه صالح حلوي کې یا الله والدینو دې پر خاندان دې پر خوشاله سبب یو ګرځي یا رحم الرحیمین موږ مدرسې کوم معاونین دی الله موږ اخلاص کوي یا الله تو ته معلوم دی الله ته چې کوم دی خوشاله نصیب کې یا اولاد خوشاله نصیب کې چې سمره موږ شاګردان دی یا رحم الرحیمین په کوم مل کې دی یا الله سم مشکلات دي ټول مشکلات حل او فرمای موږ ته دواګونو یا رحم الرحیمین ته ټول دواګونو قبول کې کوم په مشکلاتو کې دی الله مشکلات حل او فرمای موږ شاګردات دي فاضلات بنات دي یا رحم الرحیمین هغه په مشکلاتو کې دی الله مشکلات حل او فرمای اغراض او مقاصد الله تعالی پورا کې شری حاجتونه الله تعالی موږ ټول سره پورا کې اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين باران دي پر بيدا وكي يالا يارحم الراحمين تي مجا أعمال صالحاكي ويالا يعمال صالحام ويالا تكومي تو أحكامات يغي مش پبان جوڑكي ويالا مجا كوم گناهونا كري يالا غارت موفكي ويالا كوم گناهونا دي واجي مجبا دي باران باند دي يالا دي مشومان وبركات سي زنور وبركات سي يالا پا مجبا دي خير ودي رحمت بارون روئے بقدر حاجت ضرورت بارون ربن رو رہے و یا رحم الراحمین کم گناہون مکڑی غیرت موفی کی و نور گناہون نکو لطو فکر و نصیب کی و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحاب اجمعین آئے کچھ زبردست دادا کور چټ پوری کرا دادا نا سخت آقا ویرا کومه شری کرا دادا خیر دادا اینو ولا سلام مو گمینو
وعليكم السلام. آمين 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 ما شاء الله الله صلاة الله موكي بران وشي وشكي دا چخط مشي خوري بيت النور رول ما سوشا بلا بطرون مدين ما خلا بكار.